مهمو خبرونو سر ټکی. اسلام آباد ته د دریو امریکایي چارواکو سفر. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت وایي اسلام آباد او واشنگټن د افغانستان په اړه سلام مشورې کوي. در هر نشستی که نماینده امارت اسلامی افغانستان وجود نداشته باشد نمیتوانند که تصویر واقعی وضعیت فعلی کشور ما به جهانیان به تماشا گذاشته شود. افغانستان سر د ژاپن نوې مرسته. توکیو افغانستان ته له بشري ناورین سره د مقابلې لپاره څه باندې 50 میلیونه ډالر ورکوي. مطابق په نفر باید کمک ها صورت بگیره و این کمک ها میتونه که بسیار عاجل هم صورت بگیره. په افغانستان کې د نشه یي توکو د زیاتوالي په اړه اندېښنه. یو ایرانی چارواکی وایي په افغانستان کې د نشه یي توکو زیاتوالی د ټولې نړۍ لپاره جدي خطر بلل کېدلی سي. تعداد از کشورها صرف من حیث یک بهانه من حیث یک حربه از اینا استفاده میکنه. او د امریکا لخوا د حوثیانو د بی پیلوټ الوتکو غورځول. امریکایی بی پیلوټ الوتکې د سره سمندرګي په اوږدو کې د حوثیانو بی پیلوټ الوتکې ویشتلې دي. دلوی یو بخون کې خدای په نامه سلامونه وخت مو په خیر. لا یو ټلویزیون څخه تر دې مهال وروسته یو مهم خبرنو ته خراغلست. د پاکستان د بهرنی چارو وزارت په څو ورځو کې اسلام آباد ته د دریو امریکایي چارواکو د سفر خبر ورکړی. پاکستانی رسنۍ د دغې هېواد بهرنی چارو د وزارت د ویاندې ممتاز زهرا بلوچ له قوله ویلي چې په دغو غونډو کې به د افغانستان او په ځانګړې توګه له پاکستان څخه د افغان کډوالو د جبري ویستلو په اړه سلام مشورې وسي. میرمن زهرا بلوچ زیاته کړه چې دا غونډې یوازې د افغانستان په مسلې پورې محدودې نه دي، بلکې په نورو مسایلو به هم خبرې وسي. پاړې نور حال په دې رپورټ کې. افغانستان د نړیوالو غونډو په لومړۍ کرښه کې دی. په افغانستان کې د اسلامي امارت له بیا جوړېدو څه باندې دوه کاله تیر شول. په دې موده کې افغانستان تل د نړۍ د بحثونو مرکزي رول لوبوي. اوس هم له پاکستان سره د امریکایي چارواکو په غونډو کې ویل شوي چې پر افغانستان به خبرې وشي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت د دریو امریکایي چارواکو د سفر خبر ورکړی چې پکې د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي توماس ویسټ د کډوالو په چارو کې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت مرستیاله جولیتا او د امریکا د بهرنیو چارو وزارت مرستیاله الزاویت هورست شامل دي. د پاکستان په چارو کې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت مرستیال هم په دې ډله کې شتون لري. پاکستاني رسنیو د دغه هېواد د بهرنیو چارو د وزارت د ویاندې ممتاز زهرا بلوچ له قوله ویل شوي چې په دغه غونډه کې به د افغانستان او په ځانګړې توګه له پاکستان څخه د افغان کډوالو د جبري ایستلو په اړه سلا مشورې وشي. دا ناستې د امریکا سره د افغانستان د وضعیت په ګډون د یو لړ پراخو مسایلو په اړه د روانو خبرو اترو یوه برخه ده، خو په دوی پورې محدود نه دي. رفتن پاکستانی ها به امریکا و دیدارشان با مقامات امریکایی به منظور هزی هست که اینا باز هم از بحران افغانستان به نفع پاکستان استفاده بکنن، پول بیشتر برسه بگیرن، ولی در نهایتش آرزو و آرمانشان این است که افغانستان از لحاظ سیاسی، اقتصادی و امنیتی در بحران باقی بمانه. زهرا بلوچ ویلي چې ټاکل شوي د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي توماس ویسټ او د امریکا د بهرنیو چارو وزارت مرستیاله د ډسمبر په نهمه پاکستان ته ورشي. فعلا وضعیت کشور ما با یک توافق جهانی ضرورت دارد. در هر نشستی که نماینده امارت اسلامی افغانستان وجود نداشته باشد نمیتوانند که تصویر واقعی وضعیت فعلی کشور ما به جهانیان به تماشا گذاشته شود. د یادونې وړ ده چې له پاکستان څخه د افغان کډوالو ایستل د نړۍ له سختو غبرګونونو سره مخ شوي او د نړۍ له پرله پسې غوښتنو سره سره چې دغه پریکړه لغوه کړي، پاکستان وایي چې دغه لړۍ به دوام وکړي. جاپان په افغانستان کې له بشري ناورین سره د مقابلې لپاره د څه باندې 50 میلیونه ډالرو په ارزښت مرسته اعلان کړه. د جاپان سفارت په خبر پاڼه کې راغلي چې دغه مرستې به د نړیوالو موسسو ملګري ملتونو په همکارۍ اړو افغانانو ته ورسول سي.
د سفارت هم دا ټینګار کړی چې د اسلامي امارت لبیا واکمنېدو وروسته جاپان له افغانستان سره 425 میلیونه ډالره مرسته کړې ده. مطابق به نفر باید کمک ها صورت بگیره و این کمک ها میتونه که بسیار عاجل هم صورت بگیره، در صورت که شما نامه یک نوع نفوس شماری در بین ازی انجام داده بتانه، برای زیگ نفوس شماری که در سرحد صورت میگیره و او تاندازه مورد ارتباط نیست. این کمک ها میتونه که از شرایط کنونی که مردم در وضعیت بد قرار داره از لحاظ اجتماعی آسیب‌پذیری جلوگیری کنه و در پلی ازی همچنان زمستانی که آغاز شده و مردم میتونه که بیشتر آسیب‌پذیر بسازه کمک نماید. د ملي دفاع وزارت سرپرست مولوی محمد یعقوب مجاهد د اسلامي ودونو د علماو له پلاوي سره وکتل. د دغه وزارت په خبر پاڼه کې راغلي چې ښاغلي مجاهد د اسلامي ودونو د مرستو ورکلای کړی، ویلي دي چې دا ډول ناستې دوه اړخیزې اړیکې لا پیاور پراخوي. ښاغلي مجاهد د فلسطین درد مسلمانانو ګډ درد وباله، ویل چې د دې جګړې ګټونکی به د فلسطین ولس وي. ورته وخت کې د وزیران شورا اداري مرستیال عبدالسلام حنفي په افغانستان کې د اقتصادي پرمختګ، د بیرغونې بهیر، امنیت، د فساد له منځه وړو او د اسلامي شریعت له پلي کېدو څخه خوښي څرګنده کړې ده. د ایران د نشه یي توکو په وړاندې د مبارزې د مرکزي دفتر عمومي منشي اسکندر مومینی په افغانستان کې د کوکنارو د کښت د کمولو په اړه د اسلامي امارت ادعا بې بنسټه وبلله، او ویې ویل چې دا کار د ایران او ټولې نړۍ لپاره جدي خطر دی. ایرانی رسنیو د اسکندر مومینی له قوله ویلي دي داسې شواهد شته چې په افغانستان کې د نشه یي توکو صنعتي تولید په چټکۍ سره مخ په زیاتېدو دی. په ورته وخت کې د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد بیا دغه څرګندونې ردوي او وایي چې سرپرست حکومت د کوکنارو د کښت مخنیوي ته ژمن دی او د سیمې له هیوادونو یې غوښتي چې د دې لپاره له افغان بزګرانو سره د بدیل په برخه کې همکاري وکړي. مبارزه با مواد مخدر بسیار به شدت از طرف امارت اسلامی پیش برده شده که در هیچ زمان و در هیچ حکومت به این اندازه کاهش چشمگیر در کش، قاچاق و ترافیک مواد مخدر نامده بود و این جهانی هم پذیرفته است. من فکر میکنم تعداد از کشورها صرف من حیث یک بهانه، من حیث یک حرفه از این نام استفاده میکنم.
کشت خشخاش در افغانستان ممنوع شد و به صفر رسیده. همچنان در برابر قاچاق و تولید مواد مخدر هم گامای موثری برداشته شده. در سال گذشته ما زیادتر از قاچاقبرا را گرفتار کرده ایم، به چنگال شریعت سپرده ایم و همچنان جلو قاچاق گرفته شده و موادی که از او منشیات دیگری ساخته میشه هم کشف شده و از بین برده شده و مراکزشان هم از بین برده شده. در راستا مبارزه ما جریان داره، ولی کشورها هم مسئولیت دارن که این مبارزه را تشویق کنن و همکاری صورت بگیره با افغانها و دهاقین همکاری شود. د اسلامي مرد د سیاسي دفتر مشر په قطر کې د انګلستان له سفیر سره کتلي. په قطر کې د اسلامي مرد د سیاسي دفتر مشر سویل شاهین په افغانستان کې د برېټانیې د سفارت له شارج دافیر سره کتلي او خبرې ورسره کړي. ښاغلي شاهین په خپله ایکس پاڼه کې لیکلي چې په دې کتنه کې دوی پر دوه اړخیزو اړیکو له پاکستانه د افغان کډوالو د ویستلو، اقتصادي پروژو او بین الافغاني مذاکراتو په اړه خبرې وکړي. له بلې خوا ښاغلي شاهین د اسرائیل او فلسطین د مسلې په سوله ایز حل ټینګار وکړ او په غزې باندې د اسرائیلو د بریدونو د زر تر زره بندېدو غوښتنه وکړه. دا په داسې حال کې ده چې د اسلامي امارت سیاسي دفتر په فلسطین کې د بېګناه ښځو او ماشومانو وژنه غندلې او د اسرائیلي ځواکونو د زر تر زره وتلو غوښتنه یې کړې ده. د افغانستان صادرات د وروستیو کلونو په پرتله زیات شوي دي. د وزیران شورا د اقتصادي مرستیال له دفتره په یو خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې د روان کال په تیرو یولسو میاشتو کې له افغانستان څخه د 1,970,000,000 امریکایي ډالر په ارزښت توکي صادر شوي دي. دغه ریاست د نورو کلونو په پرتله د هېواد صادراتو کچه د هېواد په تاریخ کې بېساري وبلله او دا یې د پرمختګ او پر ځان بسینې په لور یو ګام بللی. و در این حال مسئولیت امارت اسلامی است که با جامعه جهانی به نهی زنها کنار بیان تا این رقعت اقتصادی به شکل درستش مدیریت شود. د ترانسپورت او هوایی چلن وزارت د کابل ښار په ترمینالونو کې د ولس مسافرونکو بسونو تګ راتګ ځنډولی. د وزارت په خبرپاڼه کې ویلي چې دغه مسافرونکو بسونو د ارزونې او تخنیکي وضعیت له امله به د دوی د ستونزو تر حل کېدو پورې دغه بسونه غیر فعال وي. د راپورونو پر بنسټ د دې پروسې په ترڅ کې د 50 موټرو حالت چک شوی او د چک پر مهال غیر معیاري وسایل لرې شوي او 9 نور موټرونه په تخنیکي ډول ترمیم شوي دي. د متحده ایالاتو د مرکزی قماندې مرکزی دفتر د متحده ایالاتو ویجاړون کې کارنی په سور سمندر کې د دریو سوداګریزو کښتیو څخه د مرستې غوښتنه ترلاسه کړې چې د یمن د حوثي ډرون بریدون لخوا په نښه شوي دي. له بل لوري د اسرائیل او حماس ترمنځ له موقت اوربند وروسته د جګړې له بیا پیلېدو سره د اسرائیلو پوځ اعلان کړی چې په غزې ښار کې د دغې ډلې شاوخوا 200 پوځي اهداف په نښه کړي دي او د فرانسې د ترهګرۍ ضد څرنوالۍ په پاریس کې د یو 30 کلن سیلاني د وژنې دوسیه پرانیستې ده. دغه نور جزئیات په دې خبري کې څوړکې.
د متحد ایالاتو د مرکزی قماندانی مرکزی دفتر وای په سور سمندرګي کې د دریو سوداګریزو کښتیو څخه د مرستې غوښتنو ترلاسه کړي چې د یمن د حوثي ډرون بریدونو لخوا په نښه شوي دي. د دغه مرکز د بیان له مخې دغه امریکایي ویجاړوونکي بیړۍ د مرستې لپاره مداخله وکړه او د حوثي اخیانو درې ډرون یې وویشتل. خبر پانه زیاتوي چې د توغندیو دوه کښتۍ په نښه کړي خو مرګ ژوبله نه لري. د یمن د حوثي اخیانو یو ویان مخکې ویلي و چې دغه ډله د اسرایلو پر دو کښتیو برید کوي، خو اسرایلو ویلي هغه کښتۍ چې په سور سمندرګي کې په نښه شوي په دغه هیواد پورې اړه نه لري. د یمن حوثي اخیانو چې د ایران د حکومت ملاتړ لري په 2014 کال کې د دغه هیواد حکومت نسکور کړ. د حکومت له سکوت سره د دغه هیواد کورنۍ جګړه پیل شوه. دغې ډلې په دې وروستیو کې په غزه کې د اسرایلو له جګړې وروسته په سور سمندرګي کې له اسرایلو سره په تړلو کښتیو بریدونه پیل کړي دي. کارني د مرستې لپاره د کښتۍ غوښتنې ته د ځواب ویلو پر مهال یو بل ډرون وغورځاوه. هغه ویلي د دې اونۍ په پیل کې امریکا وویل چې د دوی بیړۍ هغه وسلوال نیولي چې مخکې د یمن په ساحلي اوبو کې د اسرایلو سره تړلي ټانکر نیولي وه. د اسرایلو او حماس ترمنځ له لنډمهال اوربند وروسته د جګړې له بیا پیلېدو سره د اسرایلو پوځ اعلان کړی چې په غزي ښار کې د دغې ډلې شاوخوا 200 پوځي اهداف په نښه کړي دي. د اسرایلو پوځ دغه بریدونو په تړاو یوه خبرپاڼه خپره کړې ده. د ادارې دا هم ویلي چې په یو ښوونځي کې د حماس بنسټیز تاسیسات په نښه کړي او د غزي په بندرو کې د دې ډلې د سمندري څار پر پرستو بریدونه کړي دي. پرون اسرایلو هم ادعا وکړه چې په غزي ښار کې د حماس اړوند لږ تر لږه 800 تونلونه کشف کړي دي. په همدې حال کې د انوولا خبریاشانس راپور ورکوي چې اسرایلي ځواکونو د ډسمبر په 3 نیټه ناوخته د غزي په تړانګه کې پر دو امبولانسونو ډزې وکړې چې له امله یې درې کسان ټپیان شوي دي. د فلسطین سرې میاشتې ادارې په یو بیان کې ویلي دا پیښه د غزي په شمال کې د فلوج په سیمه کې شوې او دوه کارکوونکي او یو بل ملکي وګړی پکې ټپي شوی دی. د اسرایلو او حماس ترمنځ لنډمهاله اوربند چې ټاکل شوی وه وغځول شي. د تیرې جمعې په ورځ د حماس لخوا د یو توغندي په توغولو سره په سرغړونې پای ته ورسېدو، خو حماس وایي چې دوی سرغړونه نه ده کړې او دغه د اسرایلو ادعا یې بېبنسټه وبلله. او وروستی خبر دا چې فرانسې د ترهګرۍ ضد څارنوالۍ په فاریس کې د یوه 23 کلن سیاح د چړې په ګزارونو د وژلو په اړه د تحقیقاتو د پیلولو اعلان وکړ. د آلمان فلیفی نژاد دغه سیاح د شنبې په شپه د یوه کس لخوا چې د شته سی سی ټی انځورونو پر بنسټ د اسلامي افراطیت د شک په توګه معرفي شوی و په چړو وهل شوی دی. د فرانسې د تروریزم ضد څارنوال جان فرانس وا ریکارد په یو خبری کنفرانس کې تورن کس د ارمان رجب په نوم پیژندلی او ویلی دی چې ښایي د قتل په لومړنۍ تور سره مخامخ وي. د هغه په وینا ښاغلی رجب پورې چې په فرانسه کې زیږیدلی او ایرانی نژاد دی اوس مهال د پولیسو په توقیب کې دی. د شنبې په شپه د فاریس ښار ایفل ټاور ته څیرمه په یو کوڅه کې د چاقو او هموی په برید کې یو کس یې وژلو او دوه نور یې ټپیان کړل. د فرانسې د کورنیو چارو وزیر تر دې مخکې ویلي و چې برید کوونکی 26 کلن فرانسوي وګړی و چې امنیتي ادارو ته پیژندل شوی او وبه نیول شي. او په پای کې له خپلو ټولو خبري او تخنیکي همکارانو څخه مننه. زموږ روانه خبري ټولګه همدلته پای ته ورسېده. تر بیا د خدای پامان.